د مهترلام ښاروالۍ په هڅو لغمان کې د 2 میلیونه افغانیو په ارزښت د یوه چوک د جوړولو چارې پیل شوې او 1 کیلومتر جوړ سړک ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د مهترلام ښاروال مولوي رحمت الله شاه حمد د دغه پروژو اړوند وویل: دغه د شهید اتل قهرمان امیر سلیمان چوک چې 1 میلیون په ارزښت باندې د لغمان ولایت د شرکتونو اتحادیې لخوا جوړیږي 3 میاشتې وخت ورکړل شوی ده. د دې سړک 1 کیلومتر چې ده هغه اوږدوالی ده او 6 متره عرض ده. د 1 میلیون په ارزښت باندې د ښاروالۍ د بودیجې نه دا پیسې ورکړل شوي دي او نن ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. مرستیال والي مولوي اختر محمد مزمل چې د یاد پروژو په مراسمو کې برخه درلوده وویل: دا رنګه پروژو ته کول دا ډېر د ولس لپاره ګټور تمامېږي. په دې کې هغه غریب او بېروزګاره خلک په کار باندې لګول کېږي، هغوی ته یو کار زمینه برابرېږي. موږ د هېواد ټولو سوداګرو ملي شتمنو ته دا غوښتنه ده چې راشي په خپل هېواد کې سرمایه ګزاري وکړي او د خپل غریب ولس لپاره د کار زمینه برابره کړي او خپله سرمایه په د خپل هېواد کې مصرف کړي. بل لور ته د سیمې خلکو د ولایتي ادارې او مهترلام ښاروالۍ هڅې وستایلې چې د دوی لپاره یې په بېلابېلو برخو کې ترسره کوي. دا سړک الحمدلله موږ ته دومره په ګټه تمام شو چې انشاءالله د دې ګټه ته ابد پورې نه ختمېدونکې ګټه ده. څوک دی هر مسلمان به ډېره ښایسته فایده کې دومره په ستونزو کې و حتی چې دلته به سیلابونه راغله نو موږ ډېر پاخه سړکانه نیمه ګیټه 3 په پیاده مزل کوو ماشومانو د غټو وړو سره ډېر په تکلیف او ډېر په لالهانتیا او ډېر مشکلات سره دا موږ لپاره ډېر ښه خبر ده ځکه چې موږ به مشکلات سره موږ مخ وو. دلته به موږ په زیات مزل کوو، خټې به بارانونه به وشول، تګ نه کېده. اوس الحمدلله دغه ښاروالۍ موږ سره کومک وکړو، سړک یې جوړ کړو. اوس په اسانۍ سره موږ هر ځای ته تللی شو. رښتیا زموږ د کور مخې ته راځي او مکتب او کورسو ته تللی شو.